حضرت هارون علیه السلام هغه واحد پیغمبر دی چې دته د خپل ضرور د دعا د وجنه دته نبوت ورکړی شو. موسی علیه السلام دعا وکړه هارون اخي واجعل لي وزيرا من اهلي هارون اخي اشدد به ازري واشركه في امري. یا الله فرعون دربار ته ما لګي خو هارون چې دی هارون علیه السلام چې دی ما سره وزیر مقرر کا زما معاون او مددگار وګرځوا د سره زما مټي مضبوطی کا. نو لہذا الله تبارک وتعالى د موسی علیه السلام په دعا باندې حضرت هارون علیه السلام ته هم نبوت ورکو او د وزیر او معاون او مددگار وګرځو. معلومه شو چې د رور په دعا باندې ډېر لوی څه ورکړه کوي الله تبارک وتعالى بل رور ته. او دا معلومه شو چې یو رور د بل رور لپاره د قوت او د طاقت ذریعہ ده. خو چې کله دینداری وي خوف خدا وي للهیت وي او چې کله دا نه نو رور د رور دشمنی چې رور یو رور ترقی کوي نو بل رور لخپي وي. یو رور چې لږ په ښه حالت باندې وګوري څنګه زموږ استاد معاشره ده سړی د حالاتو د يرنه او د شانتي د کم څه چې په معاشره کې کیږي لګیا دي رورونه سره سکه لګیا دي خپلوان سره سکه لګیا دي د حسد د وجنه او د شانتي د بغض او د عناد د وجنه او د حب دنیا او حب مال د وجنه د یو بل وینې سکرو لپاره هم تیار وي. انسان د خپل رور نه یریدل شروع کوي. نو دا رور د لپاره د ترقی ذریعہ ده. څنګه موسی علیه السلام دعا وغوښتله الله تبارک وتعالى هارون علیه السلام ته نبوت ورکړ او د خپل رور معاون او مددگار وګرځیدو چې کله دوه د دین لپاره خدمت کې لګیا وي د یو بل معاون او مددگار وي. چې کله دین پرې دی دنیا پسې شي نو بیا د یو بل دشمنان شي.